داتما چدان سرکا چکل درتدا آواز وکم نو تبر اودی او داتما چبا غیتونی سی تکته په خبره نه پوهیږي ځان مرګ ته تیار کا اسلامیا ما تا تداوی چې ما اسلحه معلومه کړه او هغه به زه تا ته وښیم خو په یو شرط دا قبر راوکنې او دین اسلحه راوباسې زه تا سره ډېره زیاته مینه کوم ما سره واده وکړه زه به دې ډېره خوشحاله ساتم زه تا سره واده نشم کولی دا اسلامی دا کسٹڈی نه دا اسلحه برآمد شوه نو هغه د قانون په نظر کې غټ مجرم دی اوس په هغه مونږ سره د خپلو ملګرو گرفتارو او د هغه په ټولو ټکانو به چاپه وښو کو دې دوران کې څوک هم زموږ مخې ته رکاوټ جوړ شو نو زما درته اجازت دی ډستې وباسې اسلمې به زه اوس نه پرېږدم داولې څه چل دی ته خو ډېر په منډه یې او اسلامي وې ځان ډډې تکې ځکه چې پولیس چاپه وخیو پولیس چرته چاپه وخیو ولې وخی په کلب باندې په کور باندې په ټولو دیرو باندې چاپه ده بس ما ته دا اډر د جزان سیټ تکا نور انفارمیشن زه نشم درکولې ته دننه راشه کمرې ته ما ته د پولیس سټیشن نه اطلاع راغله چې پتا چاپه والی کیږي ځان سیټ تکا نو مونږ به یو څو ورځو لغیب یو ته بیا کلب سنبال کا نه نو پولیس چاپه والی وخی څه چل شوې دي پولیسو سره د بارګین چې ما سره کوم مواد وو هغه زما د لاسه ووتل اوس زما لاس خالی دي زه سم نشم کولی نو په دې وجه مونږ د هغه د راتلو نه مخکې ځان غیبو نه اسلمي ته بل خوا مزه ته راځه زما کور ته دی تا پسې هلته نشي راتلی دا زه ګرنټي درکوم نه نو ته ځان څه له خطره کې اچې ته دې خبرو نه ځان لرې وساته نه ستا بیغمه شما سر رازا دلبریه بسته کلب کې کینا چرته زما پولیس په صرف زما ته پوس کوي او نور تا ته سم نه وي لیک د سیبا چې څنګه دی خوخی زه ناس یم تاسو ورشه لاسو چت کچو نه خو دی وای اسلمی سشو گونگی ولی شوی زر وایا اسلمی خو زنه پیجنم دا سوک دجی دل تا خو اسلمی نشتا اس وایا پیجنی اسلمی کنا حل وایا ایک دو تی چی اسلمی دلتا نشتا اغا لارو دا کلب اغا جینه سرا مونگ سرا چی دلتا کار کئی اغا زان سر چرتا بوت لو چرتا لار لغی ما تا پتا نشتا جی بس دا غیرا تاوی چی کلب سنبال کا و مونگ زو زما پا خیال اسلمی کور تا بوت لو زرد چاپ ختم که او داس پایان واپس که سم مطلب سیبا راز چی زو کنه جنه پسی کور خوی مغ تا معلوم دی در تویم دا چاپ ختم که او زر واپس شه دیک دا سیبا چی سنگ استاسو خوخی طول کسان کلب خالی که او گاڑی تا واپسو خیجه تا دا
هغه دلته ولې راوستم؟ خو دا پولیس دلته مراشي نو بیا؟ نه پولیس دلته نشي راتلی، او دا پولیس افسر بسار له منیسټر صاحب له خبر ورکی چې اسلحه برآمد شوه، بس د ده مشن به ختم شي او تاسو به آزاد شي. او ستا خبره ټیک ده، بس ساره پورې به زه دلته یم. اسلمیه، ما تا ته یو ضروري خبره کوله، زما په خیال هم دا صحیح ټایم دی د دې خبرې. څه خبره ده وایه کنه؟ زه دا ویل غواړم چې ته ما سره واده وکړه، زما مخکې وروسته څوک نشته او ما ته ځان تا سره محفوظ ښکاري. زه ډېر افسوس سره دا ویم چې زه تا سره واده نشم کولی، دې خبره کې به درته زه پاتې راشم. ولی داسې څه مجبوري ده؟ ته د ښځې نه یارېږي څه؟ او بس هم داسې وګڼه، زما ځوان زلمی زوی دی او پیغله لور مې ده. زه تا سره واده خو نشم کولی، خو ستا د پروټیکشن ذمه داري زه اخیستی شم. ولې چې ته اوس زما د ګینګ عیسی په دې ښار کې چې ته هر ځای کې اوسېدل غواړې تا ته څوک سم نشي ویلی. ولې چې دلته صرف زما حکومت دی، اوس د چا نه یارېږه ما. زه انسپکټر جبار خبرې کوم، منیسټر صاحب راته میلو کا. جی منیسټر صاحب، ما تاسو ته دا خوشخبری در کوله چې تاسو زه کم مشن لره لیږلی وم هغه ما پوره کو، ما اسلحه برآمد کړه او محفوظه مې کړه. ویلډن، زما ستا نه هم دغه امید و، ستا د اعدام بندوبست ما کړی دی، تا ته به یو وخت میلو شي. ټیک ده صاحبا، خو ما دا وی چې زما مشن خو دلته ختم شو، یو اخیری کار راته پاتې دی، هغه به کوم بیا به دلته نه واپسی وکم. ټیک ده، خپل کارونه را ختم کا، بیا راشه چې یو وخت درته میلو شي. زما استا جنگ اوس شروع شو، اسلمیه اوس به ګورو. یا الله، لیوه او توری خپل حفاظت کې وساتي، ولې چې هغې دواړه د زړه نه صفا دي. او یا الله، اسلمې په نیکه لار روان کې، ولې چې دې د چام نه مني، ته یې په خپل حفاظت کې وساتي. آمین. اسلمیه، ته کله راغلی؟ زه اوس په دې سات راغلم، او ما څه نه دي اورېدلی، زړه مه خوره. زړه به ولې نه خورم، دا څه حل دی؟ پولیس در پسې لکه د لیونو ګرځېدل. او بس د هغې نه هم خلاص شو، هغې چې څه غوښتل هغه ورته میلو شو، اوس به په دې طرف نه راځي. تا ته خو ما مخکې وي دا اسلحه لرې کا، دا ټول شر په سات د دې وجې دی، خو تا نه منله. بس اوس هر څه ټیک شو، ته زړه مه خوره، تورې او لیوه هم دلته را روان دي، لږ میټینګ کوو. دا لیټر دلته څه کوي؟ زه ډېر افسوس سره دا ویم چې تا د یو غونډه د پاره زه ټوکرو کړم، هغه غونډه چا چې ستا پلار وجلی و. پکار دی چې تا د ده نه انتقام اخیستی و، نو ته الټه د دې په سب کې ودرېدې. ستا پلار به م په قبر کې په تا لعنت وایي، او زه م په تا لعنت ویم، ولې چې تا زما زړه مات کړو.
ما سره اسلحه نشته، زه بالکل خالی لاس یم. ما دا سوچ کو چې زه په دې خپله دنده کې دومره ایمانداري کوم چې کم از کم د خپلې ژبې نه تښتم نه، یو پیره چې څه خبره وکړم هغه بیا زه پوره کوم. خو چې ته په دې خپله پیشه کې دومره بې ایمانه څنګه یې؟ دې ته بې ایمانی نه وایي اسلمیه، دې ته وایي حربې. مونږ د ملک د بقا دپاره هر قسمه حربې استعمالوو. زه ښه ده، زما د وجې خو د یو میډل وګټو کنه، کنې ته خو به بغیر څه تورې ریټایر کېدې. زه دومره زر نه ریټایر کېږم اسلمیه، لومبی به زه خپل ټول دشمنان ریټایر کوم، د هغې نه پس پاور دی وباسم. ټیک ده، زه به دعا کوم چې ته په خپل ژوند کې ریټایرمنټ ووینې، او زه تا ته د انسپکټر جبار په ځای جبار خان وویم.